د بشمیره انسانانو منځ کې اوسې سخته نه ده چې د درک سړی دې نه وي. زار د شم ادک کې هیڅ خبره نه وي خو کله کله وبکه بې وخته ژړا راشي. دا وارې بیرته وړلی نشي سلامت، دا وارې بستا د زنې خالړه رنګ نور رانواړه ټول خلک سنم ماړه مجبوره کلک مې د الفت په ستم ماړه. له یوې څلوريزې به یې راپیل کړم چې د بشمیره انسانانو منځ کې اوسې سخته نه ده چې د درک سړی دې نه وي او ژوند تېرېږي خو په داسې یوه بڼه لکه ښکته مخ دې وي تندی دې نه وي، لکه ښکته مخ دې وي تندی دې نه وي. او یوه څلوریزه بله دی چې د محبت لاره اختیار کړي که جګړه غوره کړي او په کوم طرف وکړي رفتن مین په دوو کې بند دی. ژوندون یو بار، ژوندون نعمت او که یو بار یې په اوږو وګڼي دا پرېکړه ونه کړه تر نن خوږمن په دوو کې بند دی. او یو څو ابیات نور دی هغې پسې غزل و چې ته رانه څه پوښتې چې چاته شاعري کومه او ته رانه څه پوښتې چې چاته شاعري کومه د سترګو توره بس خو تا ته شاعري کومه. هغوی خبر کړی چې زما تر مخ نور نه تېرېږي، هغوی خبر کړی چې زما تر مخ نور نه تېرېږي، زه بدرنګۍ ته نه ښکلا ته شاعري کومه. او د بیت متوجه غواړم چې زه ټولنیز وم خو ویاړونه یې چې مخ ته کېږدم نو بیا محدود شم پکتیا ته شاعري کومه. تر نن مې کړی نه دی نن یو کار کوم صاحبه، تر نن مې کړی نه دی نن یو کار کوم صاحبه، له ځان سره د ټولو بدو شمار کوم صاحبه. الفت پالم خلوص پالم باوري پرې د پاسه زه زړونو ته له دې زاویې نه لار کوم صاحبه. او د کرکې په سبب چې مې په زړه باندې راخور دی چاره له دې نه پس د دې غبار کوم صاحبه. او کېدی شي له تایید به مې څو چنده پرې خوشحال شي په وړاندې د نن داسې یو انکار کوم صاحبه. کېدی شي له تایید به مې څو چنده پرې خوشحال شي په وړاندې د نن داسې یو انکار کوم صاحبه. او ما هغسې ژوند ونه کړ چې څه ډول پکار و، ما هغسې ژوند ونه کړ چې څه ډول پکار و، خطاب مې ځان ته ځکه د غدار کوم صاحبه. او چې هر چیرته په خپلې نابودۍ باندې غږېږم، چې هر چیرته په خپلې نابودۍ باندې غږېږم، تنقید مې په عمل او په کردار کوم صاحبه. نو سره له دې چې ډېر ځله په دغه دام کې بند یم اخته یم لا اوس هم اعتبار کوم صاحبه. او دا بیت ته متوجه غواړم چې ورځمه چې انسان ولې له ژوند نه پکې موړ دی، ورځمه چې انسان ولې له ژوند نه پکې موړ دی، نږدې نه تماشه نن د بازار کوم صاحبه. او د وهم د حیبت په داسې حد کې یم همدمه په خدای چې اوس له خپل سیوري نه ډار کوم صاحبه. په تا کې کمی نه وینم زه په لیونتوب یم چې تا ته تبصره ستا په اختیار کوم صاحبه. نو خوږمن یم د تېر ژوند د سفر خلاصه مې دا ده لګیا یم دا د ځان ته مې ازار کوم صاحبه، لګیا یم دا د ځان ته مې ازار کوم صاحبه. ډکې سترګې کښېنم له خپل بخته ژړا راشي، څوک چې دې رایاده کړي نو سخته ژړا راشي. ما سره مې هره شپه شوګیره ویاده کا، ما سره مې هره شپه شوګیره ویاده کا، ستړی چې له کاره ځم ناوخته ژړا راشي. ولې دې په داسې نیمایي لاره کې پرېښوم، ولې دې کړم داسې بې ارزښته ژړا راشي. ساتې د یارانو په رقم څلور مخونه، وینم چې د هر دیواله خښته ژړا راشي. ما ته د باګرام ناروا سترګو ته درېږي، څوک چې ماشوم ووهي په لښته ژړا راشي. زار د شم ادک کې هیڅ خبره نه وي خو کله کله وبکه بې وخته ژړا راشي. واورمه زما د لیونۍ او سار غزلې، تا وکړمه غېږه له بالښته ژړا راشي. ځینې اوښکې مې له سرو سترګو تویېږي،
څه په ارزانۍ دا قیمتي غمي خرڅېږي بل ته د تندي لګول خړې ټیټې سترګې لویه خدایه ستا نه پرته نه راڅخه کېږي ته واله مستیو ماشومان درومې خپل کور ته غم ماته رامنډې کړي چې ژېړه سترګه لوېږي ته واله مستیو ماشومان درومې خپل کور ته غم ماته رامنډې کړي چې ژېړه سترګه لوېږي خدای خو مهربانه دی چې تللی لالی راشي بیا مې د دې شنه چای په پیاله خلی تاویږي بندې معجزې دي نه یوسف یم نه ماشوم شته څه به کوم یاره که زما له من تورېږي او زه لکه چې بیا زړیا دې په دعا یاد کړم خدای که به مې هسې دغه ښۍ سترګه رپېږي او نه پوهېږم ولې خو چې څوک لیوني یاد کړي ماته مې سرزوری او څار سترګو ته درېږي څه په فنکارۍ څه په کمال ډوې رنګ ژوند لکه کمسل انډیواله ډوې رنګ ژوند لکه کمسل انډیواله ډوې رنګ څه په فنکارۍ څه په کمال ډوې رنګ ژوند لکه کمسل انډیواله ډوې رنګ ژوند لکه کمسل انډیواله ډوې رنګ د وارې بیرته وړلی نشي سلامت د وارې بیرته وړلی نشي سلامت د وارې بیرته وړلی نشي سلامت د وارې بستا د زنې خاله ډوې رنګ د وارې بستا د زنې خاله ډوې رنګ ژوند لکه کمسل انډیواله ډوې رنګ زه په فنکارۍ څه په کمال ډوې رنګ ژوند لکه کمسل انډیواله ډوې رنګ څه وشو که ستا په لیدو ما ووهه رنګ څه وشو که ستا په لیدو ما ووهه رنګ څه وشو که ستا په لیدو ما ووهه رنګ داسې ښکلاګانو ته دیواله ډوې رنګ داسې ښکلاګانو ته دیواله ډوې رنګ ژوند لکه کمسل انډیواله ډوې رنګ زه په فنکارۍ څه په کمال ډوې رنګ ژوند لکه کمسل انډیواله ډوې رنګ ژوند لکه کمسل انډیواله ډوې رنګ تمثیل ګریو بېمانا ده بېمانا ده د دروغو خندا ده بېمانا ده تمثیل ګریو بېمانا ده بېمانا ده دسمالو مینځه دا اوښکې دي نجسې دسمالو مینځه دا اوښکې دي نجسې اوس چې چا پسې ژړا ده بېمانا ده اوس چې چا پسې ژړا ده بېمانا ده تمثیل ګریو بېمانا ده بېمانا ده چاته خپل زړګی سپارل د ځان توهین دی
چا تخپل زړګې سپارل د ځان توهین ده کزما د زړه درزا ده بیمانا ده کزما د زړه درزا ده بیمانا ده تمثيل ګریو بیمانا دا بیمانا دا مونږ په یو بل باندې نه یو خوږېدلي مونږ په یو بل باندې نه یو خوږېدلي زمونږ ورده که غوغا دا بیمانا دا تمثيل ګریو بیمانا دا بیمانا دا بیلتا بد مهران زندگی چوي بیلتا بد مهران زندگی چوي بیلتا کما کی سادا بیمانا دا تمثيل ګریو بیمانا دا بیمانا دا نور رانواړه ټول خلق سنم ماړه مجبوره کلک می د الفت په ستم ماړه صبر خو وکه چې په کوم دلیل به زیرا څخه ځان دې ناڅاپه د چرسي په رقم ماړه ستا اختیارات خپل امتحان خپل خو بخنه غواړم ما د آدم غوندې په داسې غنم ماړه ډېره مننه ستا اختیارات خپل امتحان خپل خو بخنه غواړم ما د آدم غوندې په داسې غنم ماړه چې زه هر وخت پکې د خپل مور دیدن کومه خدای له ما دې دا سپېڅلی کرم ماړه ما مې د خپل تقدیر تصویر ورپکې وموندلو پرېږده یو څو دقیقې دغه فلم ماړه ما سوځوي جهنم نه ختمیږي داسې بې سره ماتم نه ختمیږي دومره بې کیفه یې ته ولې ګڼې درد د سګرټ په رقم نه ختمیږي او بیلاری شوی ادم زر ختمیږي په لار سیده ادم نه ختمیږي لس کاله کېږي چې مې مور مړه شوې تر ننه پورې غم نه ختمیږي ستا د دریاب په څنډه ناست یم خو زما د تندې موسم نه ختمیږي ډېره مننه